سلام نن سه شنبه د 1392 هجری لمریز کال د لنډه میاشتې 15 نیټه ده چې د 2014 میلادي کال د نومبر میاشتې لښپګوښتمه نیټه سره سمون لري. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. له ولسمشر کرزی سره د امریکا د ملي امنیت د سلاکار لیدنه او له دې لیدنې څخه د هغې ناهیلي. له امریکا سره د امنیتي تړون پر لاسلیک کېدو د مشرانو جرګې د غړو ټینګار. د مشرانو جرګې لخوا د نفوسو د احوالو د ثبت د قانون تایید. د ایران او 15 جمعیو هیوادونو له هوکړې څخه د باراک اوباما ملاتړ. او داوطلبۍ ته د مس عینکان د بیا وړاندې کېدو وړاندیز. اوس هم پوره خبرونه ویاند سمیع الله جلالزی. د ولسمشر اوباما د ملي امنیت سلاکاره د ولسمشر کرزی د شرطونو په ځواب کې وایي واشنگټن جادویي لکړه نه لري چې په یو ورخورولو سره د ولسمشر کرزی ټول شرطونه پوره کړي. سوزان رایز له تلو نیوز سره په یوې ځانګړې مرکه کې له ولسمشر کرزی سره د خپلې لیدنې په اړه وویل ولسمشر کرزی چمتو نه و چې دا تړون ژر لاسلیک کړي. زموږ همکار مجاهد کاکړ له میرمن رایز سره په مرکه کې له هغې وپوښتل که ولسمشر کرزی د روان میلادي کال تر پایه دا تړون لاسلیک نه کړي د نوموړي دا کار به څه پایلې ولري. Thank you very much for your time. آقای رئیس، په معنی سره چې موږ ته مو د خبرو وخت راکړ، که چېرې ولسمشر حامد کرزی د روان میلادي کال تر پایه دوه اړخیز امنیتي تړون لاسلیک نه کړي، د دې کار پایلې به څه وي؟ What if President Karzai do not sign BSA till the end of 2014? Well, first of all, I expressed on behalf of the United States our eagerness and readiness to sign the BSA. تر ټولو د مخه د امریکا په استازیتوب مال ولسمشر حامد کرزی سره د خبرو پر مهال د دوه اړخیزه امنیتي تړون لاسلیک کولو لپاره خپله لیوالتیا څرګنده کړه. موږ د امنیتي تړون په اړه د افغانستان ولس او د مشورتي لوی جرګې د ګډونوالو دغې پریکړې څخه چې د روان میلادي کال تر پای ته رسېدو وړاندې د امنیتي تړون د لاسلیک کولو غوښتنې ملاتړ څرګند کړ، منندوی یو. له امنیتي تړون څخه د لوی جرګې ملاتړ د امریکانو لپاره چې په افغانستان کې ډېره پانګونه کړې یو خبر او هیله منیو چې ولسمشر حامد کرزی د ځان او افغانستان د ګټو پر اساس پریکړه وکړي او دا تړون ورسای کړي. زه نه غواړم دلته پر احتمالي پوښتنو بحث وکړم. د امریکا له لیدلوري له افغانستان سره د همکاریو د دوام او همداراز پر ټاکلي وخت د تړون د لاسلیک کولو لپاره زموږ وختونه روښانه ده. که چیرې دا تړون په خپل وخت لاسلیک شي، موږ به وکولای شو چې له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د پاتې کېدونکو امریکایي پوځیانو کوچنۍ برخې ته پلان جوړ او ورته چمتووالی ونیسو. که چیرې امنیتي تړون سملاسي لاسلیک نه شي، هغه څه چې ما ولسمشر حامد کرزی ته وویل هغه دا دی چې موږ به بل هیڅ انتخاب ونه لرو. موږ به اړ شو چې د خپلې غوښتنې خلاف بل لرلیک په لاره واچوو. یعنې موږ نه شو کولای خپل سرتیري دلته وساتو، یعنې له هغوی څخه به دلته د پاتې کېدو غوښتنه ونه شي. په خپل وخت د امنیتي تړون د نه لاسلیک کېدو په صورت کې به زموږ د همکارۍ بڼه ډېره ستونزمنه وي. آیا د 2013 کال پای د امنیتي تړون د لاسلیک کولو لپاره د امریکا لخوا وروستی وخت دی یا پر دې موضوع د بحث لپاره اوس هم وخت شته؟ Well, it's not a deadline for the United States. It's a reality of the circumstances. دا د امریکا لخوا یو وخت نه دی، بلکې دا یو ښکاره وخت دی. موږ پر دغه تړون خبرې بشپړې کړې دي. په وخت کې دا کار تیره میاشت هغه مهال وشو چې د بهرنیو چارو وزیر جان کیری له ولسمشر کرزی سره لیده کاته درلوده او د مشورتي لوی جرګې ته پریکړې وړاندې هغوی ټلیفوني خبرې هم وکړې. هغوی پر وروستیو مسلو ډېر کار وکړ. ښاغلي کرزی ولسمشر اوباما ته یو لیک هم ورولېږه. له همدې امله د تړون متن بشپړ شوی او خبرې پای ته رسېدلي دي. خو اوس پوښتنه دا ده، آیا ولسمشر چمتو دی چې دا لاسلیک کړي؟ په داسې حال کې چې امریکا د دې تړون لاسلیک کولو ته چمتو ده. ما ولسمشر کرزی ته دا خبر ورورساوه چې موږ د دغه تړون ژباړه وروستۍ کړې او چمتو یو د خپل دولت پر لوړ پوړو چارواکو یې لاسلیک کړو او کولای شو دا کار د څو ورځو په اوږدو کې ترسره کړو. خو تر اوسه پورې معلومه نه ده چې کرزی څه وخت د تړون سند لاسلیک کوي او داسې نښې نښانې هم شتون لري. نوموړی د دې سند لاسلیک کولو ته نه دی تیار. د ولسمشر کرزی شرطونه او غوښتنې څومره د حیرانتیا وړ وې؟ Well, it was stuff we had not seen or heard before in some respects, and
مونږ هم له دې وړاندې د ولسمشر کرزي خبرې نه وی اوریدلې. داسې ښکار دی چې نوموړی د دې تړون تر لاسلیک وړاندې د سولې پراختیا او امنیت غوښتونکی دی. مونږ او د افغانستان خلک دا سند غواړو تر څو مونږ د سولې پرمختګ او امنیت موخو ته د رسېدو په خاطر خپلو هڅو ته دوام ورکړو. د خپلو همکاریو له دوام د مخه د دغو موخو د ترلاسه کولو تمه نشو لرلای. آیا تاسو فکر کوئ ولسمشر حامد کرزی د منلو وړ شخصیت دی؟ To create these conditions till the end of 2014. Well, I assured President Karzai that the whole purpose of 12 years of ما ولسمشر کرزی ته داډ ورکړ چې په افغانستان کې زموږ د دولس کلن حضور مخه دا و چې څو د افغانستان خلک له اوږدمهالي سولې څخه برخمن شي. دا امنیتي تړون کچېری کرزی لاسلیک کول وغواړي، مخه په دغه یواد کې د اوږدمهالي سولې تامین دی، خو په یوه شیبه سولې ته نشو رسیدلای. موږ جادو نشو کولای، خو موږ د افغان امنیتي ځواکونو د دوامدار مرستې کولو وړتیا لرو څو دا ځواکونه په لوړه کچه وروزل شي. اجازه راکړئ دا ووایم چې افغانستان ته زما راتګ له لوی جرګې او امنیتي تړون سره هیڅ تړاو نه درلود. ما له اوږدې مودې را په دې خوا دا سفر پلان کړی تر څو په خپلو رخصتیو کې له خپلو پوځانو او ملکیانو سره چې له افغانانو سره د مرستې په موخه د افغانستان په بېلابېلو برخو کې سخت کارونه کوي یو څه وخت تیر کړم، او د 2013 کال په لړ کې د افغانستان له اوضاع څخه نوی حس واخلم. هغه څه چې ما ولیدل زده مې کړل. هغو زما د 2013 کال له سفر سره توپیر درلود چې هغه د افغان امنیتي واکونو واقعي پرمختګ دی. ساسو د امنیتي واکونو کیفیت ډیر ښه شوی دی چې دا زمونږ د ګډي همکارۍ یو بیلګه ده. مونږ غواړو وینو چې زمونږ همکارۍ افغان امنیتي واکونو داسې کچې ته ورسول تر څو په بشپړ توګه د خپل هیواد د امنیت د ټینګښت وړتیا ولري. دا یو هدف دی او د څلورو او پنځو اونیو په اوږدو کې ټول نشي ترسره کېدای. افغان پیپل ار ورینګ اباوت دی سچویشن دا سندې نشته چې د وړخیز امنیتی تړون لاسلیک نشي افغانستان به په کورنۍ جګړه کې ښکیل شي. په دې اړه ستاسو نظر څه دی؟ مایټ بی هپنینګ اف اف دی یو اس ټروپس لیو افغانستان اند دین افغانستان ول فیس ا سیول وار. هاو دو یو سی دی سچویشن؟ Well, our message and my message on behalf of the United States. د امریکا په استازیتوب ولسمشر حامد کرزی ته زما پیغام دا دی چې د امنیتی تړون ژر تر ژره لاسلیک کول په افغانستان کې د اوږدمهالي سولې راوستلو لپاره یو ښه انتخاب دی، ځکه په دې سره به موږ وکولای شو له 2014 کال وروسته د خپل پاتې کېدونکو پوځانو لپاره پلان جوړ کړو. چمتووالی ونیسو همداراز د افغان امنیتي ځواکونو ته د روزنې او مشورې ورکولو بهیر ته دوام ورکړو او د هغوی د سمبالتیا په برخه کې مرسته وکړو. دغه راز موږ به وکولای شو خپل سترو پانګونو ته دوام ورکړو. که څنګه چې موږ د افغانستان د پراختیا لپاره په خوا دا کار کړی وو، که چیرې موږ سملاسي او امنیتي تړون ونه لرو، که چیرې دغو ټولو ته لاسرسی ناشونی دی، له شک پرته دا به ډیر ستونزمن وي. You have been with President Karzai, so La ulas mushir Karzai sarasta su dekatne pilot sevi aya nu mawade be rawan miladi kal tar pa adwar khizam niti mafiqa las likri end of 2013. Zanasham kawalai di pukhtani ta jawab wayam bait wayam chiz mung da nasti pa pai ki zaghamjana aw nahi liwam zaka aga cham tuno u che jar da ga mafiqa las likri zai lamana yam che da kar wakri grand jirga شو د جرګې امنیتی موافقه څخه ملاتړ وکړ. که کرزی هغه لاسلیک نکړي، آیا د افغانانو ملاتړ د دې همکارۍ د دوام لپاره معنا او ارزښت لري؟ Follow President Karzai or the US will also listen to the Afghan public. Well, as I said, the United States welcomed the overwhelming support of the loya jirga kha hamara shanchimi uil america da di amniti mawafiqi da bi lazand la slik la para da loya jirgi la prekanda mulatar har kalai kawi da pa waqt ki da america aw afghanistan tarmanz da dosti aw hamkari to taidu pa waqt ki mu uili chi da dosti da dawam ghaxtun kiyo la afghanano sara pakatana ki da da ghiwad la bi la bilo barkho la kabal ni uli tar kandahar aw ningarhar puri mo la har afghan sara chi khabari kidi dui la america sara da hamkari ghaxtun kidi har narina aw khazamo چې ولیدل د دې تړون د بیلزنډ لاسلیک غوښتونکو نو زه هیله من يم چې ولسمشر کرزی دا کار وکړي او په هغه صورت کې به ډیر ژر او دروان کال تر پای د دې سند د لاسلیک کتونکو. د امریکا د ملي امنیت له سلاکاري میرمن رای سره موږ د همکار مرکه ولیده. ولسمشر کرزی له امریکا څخه د شخصي امتیازونو د ترلاسه کېدو هڅه کوي او له همدې امله امنیتي تړونې ګروګان نیولې دی. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د ګاونډیو هیوادونو ګواښونه او همدارنګه د امنیتي ځواکونو اړتیاو ته په پام سره ولسمشر کرزی که دا تړون لاسلیک نه کړي د نوموړي دا کار به تاریخي خیانت وي. بلخوا سپینه ماڼۍ وایي که دا تړون ډیر ژر لاسلیک نه شي، امریکا له افغانستان څخه د خپلو ټولو سرتیرو له ایستلو بله لار نه لري.
د امنیتی موافقه د لاسلیکولو په اړه د ولسمشر کرزي نوي شرطونو مطرح کیدل د مشرانو جرګې د یو شمیر غړو له غبرګون سره مخامخ شوي دي. دغه سناتوران د ولسمشر کرزي نوي شرطونه نه سمبولي جمهور به خاطر مفاد شخصی خوش یک موضوع ملی را در گرو گرفته که اگر این توافق نامه را امضا نکنیم واقعا یک خیانت بسیار بزرگ در تاریخ سیاسی افغانستان خواهد بود و امروز مردم افغانستان مکلف است در برابر از لوی جرگه از خود استادگی و مقاومت نشان بده در برابر از این که رئیس جمهور میگه که ما توافقات امنیتی را امضا نمی کنیم این را ربط میده به انتخابات. در انتخابات موضوع تر رئیس جمهور اشاره وکوله چه دوم روان تا باید انتخابات پر دوی هفته کې ولاسه. آیا که انتخابات د امریکایان و سره رئیس جمهور ملت یوازې که زه د خلکو نماینده یم زما څخه خلک سبا پوښتنه کوي سبا ما تر ګرېوان رانیسي چې سوله د امریکا سره و تاچ شي کول انتخابات د امریکا سره و بیا تاچ شي کول ما ته د رئیس صاحب جمهور په حیث د خلکو د نماینده دا معلومه کې چې زموږ انتخابات د امریکا په لاس کې که د افغانستان د حکومت په لاس کې که د افغانستان د انتخابات د مستقل قانون په لاس کې که د افغانستان د شکایاتو د مستقل کمیسیون په لاس کې آیا دا قانون چې موږ ورته جوړوئ دا نو څه معنا درلوده؟ د مشرانو جرګې دغه غړي له ولسمشر کرزي څخه غواړي د دې تړون د لاسلیک په اړه د مشورتي لوی جرګې د غړو مشورو ته درناوی وکړي او دغو مشورو ته بې پامي هغو استازو ته سپکاوی دی چې په پراخو ستونزو سره د هیواد له لیرې پرتو سیمو څخه په دغه جرګه کې د ګډون لپاره راغلي وو. امیدوار هستم دولت مردای افغانستان برای مشوره جرگه احترام بگذارن و همینطوری که جلالت ماب رئیس جمهوری اسلامی افغانستان در آغازین از این جلسه اعلان کردن که مشورت های کل جرگه مورد قبولشان است و نماینده های که در این جرگه آمده بودن مشوره هایشان احترام بگذارن. ما از جناب رئیس جمهور خواهش مند هستیم قسمه که خودشان فرمودن که ما با فیصله های جرگه یا با مشوره های جرگه احترام میگذاریم. تقاضای ما جناب رئیس جمهوری است که احترام بگذارن و در قسمت عملی نمودن آن اقدام نماین. په داسې حال کې چې د مشرانو جرګې دغه غړي ملي شورا ته د دې تړون د لیک غوښتونکي دي خو د مشرانو جرګې رئیس په دې اړه خبرې له وخته مخکې بولي. موږ تاسو د دغه تړون حقوقي برخه یو د تایید یارت قانوني برخه یو تایید یارت د مشورې دي جرګې اعضاو د افغانستان حکومت ته مشوره ورکړه او هغوی پوهېږي په خپله مشوره یې که تاسو ورونه خویندې د هغې اعضاو یې کور نودن د دې تړون د تایید او تصویب لپاره دلته چې کله دغه راغی بیا په هغې ورځ انشاءالله اجنډا کې واخلو بحث پکې کوو. سپینه ماڼۍ هم له افغانستان څخه د ټولو بهرنیو ځواکونو د وتلو د احتمال په اړه خبرداری ورکوي. د سپینې ماڼۍ په یوه بیانیه کې راغلي ولسمشر کرزی د امریکا د ملي امنیت له سلاکاري سره په کتنه کې د کابل او واشنگټن ترمنځ امنیتي موافقې د لاسلیکولو لپاره نوي شرطونه مطرح کړي دي. په دغه بیانیه کې راغلي د دغه تړون له ژر تر ژره لاسلیک پرته به امریکا له افغانستان څخه د ټولو امریکایي او ناټو ځواکونو له ایستلو پرته بله لار ونه لري. سیمه ایزو پولیسو په بغلان ولایت کې یو هلک او نجلۍ په ډزو ووژل. د بغلان د ولایتي شورا غړي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د هلک او نجلۍ د دې ولایت په ډنډغوري ولسوالۍ کې له موټر څخه راښکته شوې او وروسته د سیمه ایزو پولیسو په پوسته کې تر ځورونې وروسته وژل شوې دي. بلخوا د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دا پیښه غندي او په دې اړه د څیړنو غوښتنه کوي. مشرانو جرګې د نفوسو د احوالو د ثبت په قانون کې داسې ماده تصویب کړه چې له مخې په برقي تذکرو کې قوم او ملیت نه لیکل کیږي. دا په داسې حال کې ده چې یو شمیر سناتوران بیا په برقي تذکرو کې د قوم او ملیت د روښانه کېدو غوښتنه کوي، خو د مجلس د رایو په اکثریت په برقي تذکرو کې د قوم او ملیت روښانه کېدل رد کړ. له دې وړاندې ولسي جرګې هم په برقي تذکرو کې د قومیت روښانه کېدل رد کړي وو. بلاخره د نفوسو د احوالو د ثبتولو قانون د شپږمې مادې په اړه د ملي شورا د غړو ترمنځ له پراخو جنجالونو وروسته دغه قانون د سیشن بی په ورځ په 9 مادو او 8 فصلونو کې د مشرانو جرګې لخوا تایید شو. په داسې حال کې چې د حکومت په وړاندیزې طرحه کې د قوم او ملیت موضوع نه وجوته شوې، خو د ملي شورا یو شمېر غړو غوښتل چې په دې طرحه کې یو لړ تعدیلات رامنځته کړي تر څو قوم او ملیت پکې جوت وي. د استازو دغې غوښتنې ډېر غبرګونونه رامنځته کړل، خو مشرانو جرګې د سیشن بی په ورځ دغه تعدیلونه رد کړل. د ماده گذشته طرح حکومت تایید شد، تخلص هم نیست، دین هم نیست و ملت هم نیست. برید
که څنګه د قوم امنیت موضوع د کورنیو چارو وزارت په معلوماتي بانکي سپتیږي خود مشران جرګې د غړي وایي چې دا د ټکی باید په برېښنایي تذکیرو کې هم ولیکل شي. اوس د برېښنایي تذکیرو پر مخ یوازې نوم، د پلار نوم، د نیکه نوم، د زوکړې نیټه، د زیږیدلو ځای، اصلي استوګنځای او فعلي استوګنځای لیکل شوی دی. کارت کارت شناخت است، کارت کارت هویت و معرفت است. در اینجا اگر ما مسئله قومیت نیاریم زیر اونمو عاطفه هایی که به جای خودش خوب است، ولی در آینده مردم افغانستان ما جفا کردیم. به خدا که تحت تعصب سیاسی، ملیتی، مذهبی و قومی را گم نکنین. اگر وطن جور کنین، مردم ما هیچ ملامت نیست، ملامت ماستیم. لا دې سره سره دغه قانون تر اوسه هم نه دی وروستی شوی، ځکه ولسي جرګه په دغو تذکیرو کې د دین د کلمې د ورزیاتولو غوښتونکي وو، خو مشران جرګه هغه رد کړي او ټاکل شوی ده دغه اختلافات د دواړو جرګو په ګډ کمیسیون کې وڅېړل شي. بیا هم ښه راغلاست اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر له اسرائیلو غواړي چې د ایران او 15 جمعیو هیوادونو پر هوکړې خپلې نیوکې بندې کړي. ویلیام هیګ وایي اسرائیل باید دا هوکړه له خطر سره مخ نه کړي. بلخوا ولسمشر اوباما هم د ایران او 15 جمعیو هیوادونو له هوکړې ملاتړ کړی دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هم نن له دې هوکړې خپل ملاتړ اعلان کړ. د برتانیا لومړی وزیر چې دغه یوات پارلمان کې خبري کولې د ایران او 15 جمعي وړلې ترمنځ د لنډمال هوکړې پر ملاتړ ټینګار وکړ. ویلیام هیګ وایي نوموړی هیله مند دی چې د یو کال په لړ کې ایران او د نړۍ شپږ ځواکمن هیوادونه پر یوې پراخې اټومي هوکړې برلاسي شي. نوموړی له اسرائیلو هم غواړي څو له خطر سره د دې لنډمالي اټومي هوکړې د مخ کولو له هڅو لاس واخلي. موږ په نړۍ کې د اسرائیلو په شمول هیڅوک پرې نه ږدو څو دغه هوکړه لیک له خطر سره مخامخ کړي، او موږ دا مسله ټولو لورو ته روښانه کړې ده. تام د امریکا متحدو ایالاتونو او اسرائیلو یو شمېر جګپوړي چارواکي د ایران او 15 جمعیو ډلې ترمنځ پر اټومي هوکړې نیوکه کوي، خو بارک اوباما له دغه توافق څخه دفاع کوي او هغه د امریکا متحدو ایالاتونو د امنیت په ګټه بولي. په یوه لسیزه کې د لومړي ځل لپاره موږ د ایران د اټومي پروګرام پرمختګ ودراوه. نړیوال څارونکي به د ایران اټومي تاسیساتو ته بیمخینی لاسرسی ولري، نو له همدې امله به دغه کار اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي په مخنیوي کې مرسته وکړي. بلخوا د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هم له امریکا متحدو ایالاتونو، برتانیې، چین، فرانسې او جرمني سره د ایران د هوکړې په هرکلی سره وایي چې دغه هیواد هیله مند دی څو پاتې مسایل په شپږو راتلونکو میاشتو کې اوار کړی شي او دواړه لوري یوې پراخې هوکړې ته ورسیږي. اخوا سعودي عربستان، جاپان او هند هم د دغه اټومي توافق هرکلی کړی دی. په سوریه کې پر شاوخوا شپږ زره میرمنو جنسي تیری شوی دی. د اروپا مدیترانه د بشري حقوقو شبکې په راپور کې راغلی چې په سوریه کې د کورنۍ جګړې له پیل څخه تر اوسه پورې وسلوالو ډلو او امنیتي ځواکونو پر دې ښځو جنسي تیری کړی دی. د دې راپور له مخې په سلګونه میرمنې په خپل سر او اجباري ډول نیول شوي او ځورول شوي دي او پرې جنسي تیری شوی دی. او د اوکراین د پلازمینې اوسیدونکي د حکومت پر ضد د خپلو مظاهرو پر دوام ټینګار کوي. دا مظاهره کوونکي د اوکراین او اروپایي ټولنې ترمنځ د سوداګرۍ هوکړې پر ځنډېدو نیوکه کوي او وایي تر هغه وخته چې دا هوکړه لیک د اوکراین د حکومت لخوا لاسلیک نه شي دوی به خپلو مظاهرو ته دوام ورکړي. به هم ښه راغلاست. دا هم څو اقتصادي خبرونه. که د چین ام سی سی شرکت د تړون له مخې د مس عینک په کان کې کار ونه کړي، دا کان به بیا داوطلبۍ ته وړاندې شي. د افغانستان د روڼتیا د څار اداره وایي د چین ام سی سی شرکت د مس عینک کان په تړون کې د بیا کتنې غوښتونکی دی او نه غواړي چې د دې کان د حق الامتیاز دریم قسط افغانستان ته وسپاري چې له دې سره به افغانستان ډیر زیات زیان وویني. بلخوا د افغانستان د روڼتیا د څار د ادارې چارواکي د کانونو وزارت لخوا د مس عینک کان د تړون د خپرېدو غوښتنه کوي. د افغانستان د رڼښت د څار ادارې د معلوماتو له مخې سره له دې چې د ام سی سي چینایي شرکت نه غواړي د عینکو د مس د تړون 15 مهم شرطونه چې د اوسپنې د پټلۍ جوړول، د برېښنا د مرکز جوړول، د وار د مخه پیسو د یوې برخې ورکړه، د عقل امتیاز د ورکړې او په افغانستان کې د مسو پروسس دی پلي کړي، خو له دغه کان څخه د مسو د رایستنې د پیل لپاره له افغانستان څخه د 15 نورو کلونو لپاره د وخت غوښتنه کړې ده.
د دغه بنسټ په وینا د ام سی سی د شرکت د دوغو غښتنو منل د افغانستان په زیان دي او غوره ده چې د عینکو د مسکان یو ځل بیا دا طلبۍ ته وړاندې شي. اگر کمپنی چینایی خطر ریل بر ما جور نمیکنه، بونسه که باید بر دولت افغانستان قبول کرده نمیده، تولید نمیکنه در افغانستان، برق جور نمیکنه و پنج سال وقت دیگه میگیره، فکر کنم که قرارداد قابل فسخ شدن است و کمپنی قزاق باید ما دوباره دعوت بتیم که به شرایطی که وام میخواستن امضا کنه امضا کنه، شرایط بیشتر بهتر. اخو د رنخ د څار اداره د یو رپورت په خبرولو سره وایي چې دا نه کو د مس د پروژې راتلونکي د سیمې د اوسیدونکو د ناخوخی لامل له خطر سره مخ شوی دی. دغه بنسټ وایي هغه کسانو ته چې خپل زمکي د عینکو د مس د پروژې له عمل له لاس ورکړي د غرامت د نه عادلانه ورکړي پوره وبوت نه لاسرسي نامني او له خلکو سره د حکومتي چارواکو غواخند چلند د خلکو د ناخوخی لامل شوی دی. یکی از معضلای بسیار بزرگی که ما داریم یسته که مثلا میزان کاریابی بسیار پایین آمده در منطقه، خصوصا برای جوانایی که بین 18 تا 25 سال دارن. شما میفهمین که جوانایی که در این سن هستن اکثریت قوایی که به ضد حکومت می جنگن امروز در کشور هزی کتگوری می آین. در رنخ د سر د ادارې د چارواکو په وینا دغه رپورټ یې له ځایي خلکو د نړیوال بانک له کارپوهانو د قانون له وزارت او له علومو اکاډمۍ سره د خبرو له مخې په څلورو کلونو کې جوړ کړی دی. دغه رپورټ د عینکو د مس د تړون خپرېدل د خلکو پر ستونزو د غور لپاره د یو اغېزمن جوړښت رامنځته کول او کارموندنه د عینکو د مس د سیمې د وضعیت د ښه کېدو لپاره مهم بولي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایی ډالر 50 افغانۍ، یو یورو 80 افغانۍ او 10 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 10 پوله، زر هندۍ روپۍ 913 افغانۍ، زر ایرانی تومانه 15 افغانۍ او 40 پوله او زر پاکستانی روپۍ په 514 افغانۍ بدلېږي. بیا هم خره خلاص وسم پام وکړئ او ورزشي خبرته. د برازیل د 2018 کال د اولمپیکي لوبو دروازې د افغان تکواندو لوبغاړو پر وړاندې د تړل کېدو په حال کې دي. د افغانستان د تکواندو د ملي لوبډلې روزونکي خبرداری ورکوي چې که په معتبرو نړیوالو سیالیو کې د افغانستان تکواندو لوبغاړي ګډون ونه کړي، دوام وکړي، نو افغان تکواندو لوبغاړي به د برازیل په اولمپیکي سیالیو کې استازی ونه لري. دغه څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې د هیواد تکواندو لوبغاړو د تکواندو نړۍ د ستورو په سیالیو کې هم ګډون نه درلود. د ورزشي خبر اوس هم د هیواد د بیلابیلو سیمو د هوا حالات ته پام وکړئ. سبا په کابل کې اسمان برګ دی، تودوخې لوړه درجه 14، ټیټه 0. په مزار شریف کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 40، ټیټه 8. په کندهار کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 12، ټیټه 15. په جلال آباد کې آسمان برګ وي، د تودوخې لوړه درجه 30، ټیټه 9. او په هرات کې آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 12، ټیټه 3. زموږ د نن شپې خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.